په ننګرهار ولایت کې په ډیری ځمکو باندې کوګنار کرل شوي وو. په ځانګړې توګه په هغه سیمو کې چې له پاکستان سره ګډه پوله لري. د کلیوالو کاروانګرو اقتصاد هم د کوګنارو په ګډې پورې تړلی وو. اسلام کې ناروا ده مونږ په ګناګاری وو، خو که غلا وکړو هغې باندې هم ګناګاری وو. مجبوریت نه مونږ دا کار کوو، د مستۍ نه خو نه کوو. خو په 2015 کال کې کله چې د حکومت د کوګنارو د کار په وړاندې جدیت وښود، نو قیوم د خپلو نورو کلیوالو په شان دې ته اړ شو چې د کوګنارو له کار څخه لاس واخلي او پر ځای غنم وکړي. دی ډېر بختور و، ځکه چې له یو کال وروسته په دغه ولایت کې له 60 څخه زیات بازګر د دولت لوري بندیان شول. ته وایې چې کوګنار مه کوئ چې دغه زموږ دپاره یا د دې خاورې دپاره ضرر کوي، او موږ د جامع بین المللي کې فرق زموږ هغه حیثیت کته کوي. موږ به تاسو سره نور کومکونه او همکاري وکړو. دولت ننګرهار ولایت له کوګنارو څخه پاک ولایت اعلان کړی دی، خو اوس مهال ژوند قیوم ته چې د وو ماشومانو پلار دی آسان نه دی. نوموړی دوه جریبه ځمکه لري. هغه مهال چې به یې پرې کوګنار کرل، ګټې به یې د هغه د کورنۍ اړتیاوې پوره کولې. دوه جریبه ځمکه په حساب د غنم موږ ته کوي د تقریبا 40-50 زره شاوخوا، او که کوګنار وکړي نو 1.5-2 لک پورې نقدی. د کوم وخت څخه چې نوموړی د کوګنار له کار څخه لاس اخیستی دی، نو ګټه یې خورا راکمه شوې ده. د دې لپاره چې قیوم خپل ژوند پر مخ بوزي او خپلې کورنۍ ته نفقه برابره کړی شي، نو سربیره پر کاروانګرۍ، دوکانداري او معلمي هم کوي. دولت موږ ته اختار ورکړی دی، رښتیا دولت په موږ باندې فشار اچولی دی، خو تر اوسه پورې موږ دولت ته ملامت چې اوس دولت کوم خپل وعدې پوره نه کړې، نو هغې موږ ته ملامت راځي. د ملګرو ملتونو د جرمونو او نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې برخې یو رپورټ خپور کړی دی چې یو په درېمه د هغه کروندګرو چې کوکنارې کرل ورته تخمونه، سرې او د اوبو لګولو د سامانونو مرستې شوي دي. دغه بازګران په امریکایانو نیوکه کوي چې پیسې یې له نشه یي توکو سره په مبارزه کې لګولي دي، باید چې دغه پیسې له کروندګرو سره د بدیل معیشت په برخه کې په مرسته کې مصرف کړي وای، تر څو چې د بازګرانو عواید لوړ شوي وای. ډېر پیسې راغی چې امریکانه راغی، امریکا ولېږه دا افغانستان کې غصب دی، په ځای نه لګېږي، یو غریب سره کومک نه کېږي، بېرته ماښام په کونه کېږي بېر. خو دولت د کارګرو دغه خبره ردوي او وایي چې د کوګنارو د نه کرلو په بدل کې له دوی سره کومه وعده نه ده کړې، خو قانون یې پلی کړی دی. ځینې کارګر د دولت د دغه کار ملاتړ کوي. نصیر احمد 12 بچو پلار دی او اقتصادي حالت یې هم ښه نه دی، او سربیره پر برزګرۍ معلمي هم کوي. وایي چې هېڅکله یې کوګنار نه دي کرلي او نه هم غواړي چې یې وکړي. د بد کار په خیمانتیا هېڅکله سړی نه کوي، ضرورتونو سره مشکلاتو سره مخامخ کېږي، لیکن دا چې د اقتصادي مشکلاتو په خاطر باندې دی قتل کوي یا یو حرام کار کوي چې هغه شر ناروای دی اجتماع لپاره ضرري، نو دا خو خبره نه ده. خو نور بزګران دولت څخه د لا زیاتو مرستو غوښتونکي دي. د ملګرو ملتونو یو سروې ښایي هغه بزګرو سره چې مرسته نه ده شوې، ښایي چې بېرته د کوګنارو کار ته مخه کړي. سره له دې چې په دغه ولایت کې د کوګنارو د کښت کچه ډېره زیاته راټیټه شوې ده، خو لا هم افغانستان د نړۍ د کوګنارو د ټولو لوی تولیدونکي هیواد شمیرل کیږي. د کوګنارو ډېری کاروانګر په هغه سیمو کې دي چې د دولت مخالفین واکمن دي، او دغه سیمې د دولت او بهرنیو ځواکونو له کنټرول څخه بهر دي.